اختره تل تر تل اوسه چې د بیلتون په کور تر عمره وی ویرونه. سلامونه درنو لیدونکو، په دې هیله چې تاسو راته ټول روغ جوړ اوسئ. د غټ اختر غټ خوشحالیانې تاسو ته ډیر ډیر مبارک شه. درنو لیدونکو، په دې هیله چې تاسو هم دغه اختر ښه اختر ولرئ. موږ هم راټول سوي یو ډیر انجونې، ډیر ځکه وایم چې واته انجونې راغلي وو. د پیغلو اختر ده او همداسې موږ په چکر باندې موږ راغلي وو پغمان ته. درنو لیدونکو، ومو غوښتل چې تاسو چې په کورونو کې یاستئ دغه اختر ستاسو رنګینه اوسي، ښکلی اوسي. دلته به موږ ډېر خوږ بنډار ولرو، مختلفې برخې به ولرو، ټوکې به ولرو، ټوکې ټکالي به یې په خپرونه کې. زه باوري یم چې ستاسو به دا خپرونه ډېره زیاته خوښه یي، خوښه شي او تر پایه راسره خامخا اوسئ. ټولې خبرې زه نه کوم، کیسې ډېرې زیاتې دي، خبرې ډېرې زیاتې دي. دلته زما خوا کې نورې ښایسته ښایسته نجونې او پیغلې هم راغلي، خو تر څنګ یې د دوه کسانو ځای خالي ده چې مریم او شکریا نشته. دا زه نه پوهېږم چې د باغ کې د کوم ځای کې ګرځي، په چی شي باندې بند دي، هلته به چېرته په قصو کې بند راغلي اوسي. زه ځم هغوی هم راولم، هغې نه وروسته به بنډار شروع کړو. تاسو هم تر پایه راسره اوسئ. زه لاړه شم چې دوی پیدا. آها وانجونو، څه کوئ؟ څه مو خوړل؟ ستړي مشئ، ستړي مشئ. مریم ستړي مشئ. شمله جانې جوړې خیر شي؟ دې خاطر شه، څه چل وه خورې؟ موږ بنډار شروع کړو، تاسې ناستئ. تاسو ته مګوره بشقاب ډک کړی، بشقاب ته ولو ګوره. سمو خوړل سم په بشقاب کې راوخه. او منځل کنه چې آلته موږ تاسو را نوړې وزيات خو په زحمت مخ کنه. اختر دې مبارک شه. ډیره زیاته مننه. تا دې اختر مبارک کې جامې دې مبارک. څنګه خیسته شوې؟ ډیره مننه. د سیمه یې بیا شرمېږم. مریم ته څنګه ښه اختر دې په خیر پېل؟ مننه شمل جان استاد، هم اختر مبارک. شکر دې اختر په خیر پېل کړی دی. دا درغلی سود اختر په خوشحالي کې دې بخته او ولو بلوم څه روش کول. زما برخه خوړ استاسه برخه ما ساتلې. دلک شکا ولي خا دلک شکا ولي ما ډیر شکا ول ډیر ډیر خوړل. تا ډیر خوړن؟ نه نه، خو رنګ اس سره سپینه ده. تا به نو غته څورته ورا و مم شکا ول. ها و مم خوړل. خو ګری کو بنا خو دیم د سزان نه دی بریخي. ها سیده، دا به مزان سره وخلو. ال تنوریم جونی انجونیم دی. الته بل خیر سره خو بندار مو کو کباب می درته ماده کړی. دل خیر سره ما فکر کړم چې تاسو ګرځئ منګ هم ګرځیدو. نه نه، ما کباب ما ماده کړی، اوس به خو رنګ به تازه شي. صحیح شي. زله خیر حالت وکینو بیا نور قصیب عمل تو اول بلو به ویسو. بالکل راضی چیز دیدواړه هم راغله لی پوره سی په خیر راغله. ستړي مشه چکر بکر خو مو چکر نه دا هله یو بشقاب متاست راوړل. ډیره مننه. اختر د درنو لیدونکو، نن په منګه کې میلمه نشته. دا ټول سیدی قرباني دي، ځکه چې ټول یو ځای سره راغلی یو چکر ته. نو هینا تر ټول نه کوچنی دی، زمونږ پخوانی همکارم او اوسنی همکارم ده. هینا ستړي مشه، اختر دې مبارک شه. مننه شمله جانې، تاته دې اختر مبارک وي، ټول ملګرو ته دې اختر مبارک وي. او ګرانو هیوادوال ته اول د هر څه مخکې سلامونه، او بیا لوی اختر مو مبارک شه. په دې چې خوشحاله اختر شیبې ورځې شپې ولري او زموږ خپرونه تر اخره پورې وګوري. مننه شمله جانې، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. همدارنګه ګران لیدونکو، د تاسو ټولو دې اختر مبارک شي. په دې لري چې دغه اختر د ټول لپاره د څوکالۍ آرامۍ اختر وي. مننه کوم چې بیا هم ټول خبرونه کې یو ځای یو. تیر کالم راغلی وو، تیر کالم راغلی وو، سا کالم راغلو. ډېر ښایسته موسم دی، ډېر ښایسته ځای دی، او نن مو د اختر نه واقعا خاص خوند واخیستو. بالکل، او راغلو ټول ګرځېدو. ښه نو اوس زه درته نه وایم چې فلاني ستړي مشي، بس ورو کوي نو اوس نه جانې چې ستړي مشي. اول تر سلام تقدیم به شما نازنینا و یک سلام خاص به بیننده های عزیز زین شمشاد. عید سید قربان است. من قلب هم تان تبریل و تحنیت عرض دارم. آرزو است یک عید خوب و خوش را غاز کنم. دی طول که اسنا لکس عجزه ده و نامو خدا دیر خیسته هم خکاری دیر کلی هم ده. خیسته رنکالی مقصد. خیسته رنکالی. از شما من واسه هم تان مقبول است. او دیر من خشکری هم میرمین. زمستر میشه بکن. بس نو پاتی او در تاو کن. دیر زیاده من نه شملی تا ده په باغ کې دیم را باندې تومه ته کچ راغلی د الو خوړلو ته. خو ما بشقاب ډک راوړ. اختر دې مبارک، جامې دې مبارک. دلته تاسو هم ستړي مشه، اختر مو مبارک. ګلاله او مریم تاسو هم ستړي مشه، اختر مو مبارک. کلی جامې دې ټول مبارک شه، خسته ان شاء الله. تاسو هم ستړي مشه، اختر مو مبارک. په دې هیله چې اختر مو په خیر او خوشحالۍ سره را پیل کړی اوسي. لوی اختر دی، د قرباني اختر دی. هغه کسانو چې قرباني هم کړی ده، نو قرباني مو هم
د الله جل جلاله په دربار کې قبول شه. هیله مند یم چې په دغه بندر کې له موږ سره اوسئ، خوند واخلئ ترې، نه نن وګورئ چې نجونو د نجونو په بندر کې څه پېښېږي. قربانونه دې ووي، شاید زما کباب هم پخېږي او د کباب دوده ما باندې لګېږي. سر دې اوسې وږي کړي یو شامله چې ماته ما پسې هلته راغله وي راځه چې کباب مې درته پوه کړی، کباب خلاصېږي راځه. راځه چې فشار هم ټینګ نشته کباب هم ورسره. مریم ستړي مشې، اختر دې جانې تم ستړي مشې، تاسو ټول ستړي مشې، ستاسو دې هم اختر مبارکي او د درنو لیدونکو دې هم اختر مبارکي. ټول هغه هیوادوال چې د هیواد دننه یاستئ، د هیواد څخه بهر یاستئ، ټول ته د اختر مبارکي وایم. هیله ده چې ټول روغ جوړ وسی او دغه اختر د سوکالۍ او د سولې د امن اختر وسی. نو د ټول د جامع هم مبارک وسی، ماشاءالله ښکلې ښکلې ښکارېږي، ښکلې ښکلې رنګونه هم اغوستي دي. بیا دې هم تاسو ته اختر مبارکي، په دې هیله چې ښه پروګرام ولرو او لیدونکي هم راسره پروګرام تر اخره وګوري. ګلالۍ تم ستړي مشې، څنګه د طبیعت دې جوړه اوس؟ ګلالۍ یو قسم ارامه ناسته ده، نه پوهېږم ولې. نه ارامه نه یم، ډېره مننه، ما ستاسو د ټولو خبرې واورېدلې. نو د دې نه مخکې چې دلته راسه برنامې ته، هلته مو څه شوخي وکوله، باغ کې وګرځېدلو. نو طبعا وایي ته د اختر په سبا راسه، ته د اختر په سبا راسه، زه به در ووځم تور سترګې سره لاسونه. په سلامونه نیکې هیله مو هرکلی کوم. د لوی اختر مبارکي د نړۍ ټولو مسلمانانو ته، بالخصوص د افغانستان ستر ملت ته وایم. خدای دې وکړي چې دغه لوی اختر په افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره یو مثال پاتې شي. لوی اختر مو نیکمرغه، سهره ورځ مو اختر شه. ماشاءالله چې تشریفاتي مخ ته لاړې، وخت خو یې ته د مزې کوه. بس وای خدای چې درکړي باید مزې وکوو. زه الوبالو خورم، تاسو خوښه مو خورئ نه خورئ، بس هر څه چې کوئ خسې راته وکړئ. هر څوک چې لاړ شي پیلو نفسې راته پیلو، اولادونه دې څنګه کالي مالی دې ورته اخیستي که نه؟ پخوا خو داسې و چې کله به اختر کېدلو ځان دپاره میغامه خوړله، اوس چې دی هغوی ته زه کالي مالی اخلم، خپله پاتې خپله پاتې ټول فکر د چا ماشومان ته وي. بیا خو هنا ګټلې یو دانه ده، بس هنا خو ګټلې. زما هم مور جره به اوس خبرونه هم ګوري نه، هغه مانه ډېر شکایت کوي، وي هنا ته هر میاشتو کالي دي او کالي جوړول دي. نو بالکل دا خبره خدا دې مور یوه چی وي او واړه چی وي، نو باید درته نازونه ډېرې وي مور جانې. نجونې به یو څه ډېرې لري کالي دي او یو چې هېڅ هم نه لري کالي دي. نن خپرونه کې درنو لیدونکو بنګړې هم موږ راوړي دي، نکریزې هم دي، نجونې چې سره راټولېږي خامخا دا دوه شی باید وشي، ځکه چې د مجلس او د بانډار رنګ په همدې باندې جوړېږي. ما ډېر مصرف کړی دی، څو درجه نه بنګړي مې د نجونو ته اخیستې دي. ملګری همیشه ټوکې نوم دی هنا، ته خو باید نکریزې خوښې وي او ښځې زم وي، او نه مې نکریزې خوښې دي نه مې زده دي، متاسفانه. نو هغه چې دي توتان شمله جانې مینځلي دي، شکریا وایي څنګه ښې مینځلي که نه؟ سم دي اعتبار لرئ که نه؟ والله نه پوهېږم، زه خو یې خپله نه خورم، تاسو ته مې ناروغه شوي دوام ورکوي. اول به په شمله جانې باندې وخورو، وایي زه چې هم له توت نه پرېږدم او خورم هم نه خوښېږي. خو یوه بله خبره دا ده چې ګلالۍ روژه ده. نه خیسونه چې ورته نشته، د اختر په ورځ د روژه نیولې ده چې زه وږې یم اوس دا نه خورم. کله چې برنامې په جریان کې کباب پوخ شي د خیره سره راغلی، اول کباب خورئ؟ اول کباب نفس خالي د کباب لپاره ساتل تر ودی اشتیا درې اول کباب باغ کې ډېر وګرځېدم مې خوړل کنه. او باغ کې وګرځېدم مې خوړل. د تیر اختر یو جالب خاطرات راته وایي، په تیر اختر کې څه درسره وصل؟ ته ونه جون د لوی اختر ګرین خاطرات سره کیږي نه؟ اختر کې چې دی اکثره وخت زموږ کور کې بیا یو کس څه پیدا کیږي چې زما جامې غلا کوي. نو زه هغه د شپې ډېر په سختۍ سره تیاری کوم، کیږدم اوتو یې کوم، نو خوشحاله دي ما بیخي وړه کتو بعد را پاتې دی چې سهار به دا وخت اغوندم. بیا کور کې یو کس را پاتې کې پیدا کېږي، ماته داسې کې چې زورۍ مې جامې مې پټې کې. نو بیا چې ټول جامې واغوندې تیار شي، بیا وروسته کې ماته وایي دغه د جامې دي، زه ډېره زورېږم. زما څه خوښېږي چې کور کې ټول نه مخکې کالي واغوندو. مفسې ماته قصه ما نه پوښتنه وکړله چې هغه هلته په قصو وي، تاسې وانورې وایي معمولا اختر کې اول مالا لومړی چیرته ځي، د چا کره ځي؟ والله زه کور کې اوسم، ډېری اخترونه موږ نوکري یو که نه، دفتر کې اوسو، هغه دفتر کې تېرو. خو دا تېر کوم اختر چې و نه پوهېږم چې دا تېروتنه چا وکړه، زه درې ورځې رخصت کړم. نو معمولا کور کې اوسې، موږ کور ته دا خویندې مې ټولې راټولېږي، ورونه مې دي،
مور پلار ته د اختر مبارکۍ لپاره راځي، د هغې خدمتونه کوم. نو من خدای یعنی تاسو کره میلمانه ډېر راځي؟ دا خپله ډېره هغسې په میلمستیا ځي، شیطانت خو مې عادت نه ده. خو پرونه چې خلاصه شوه مدیر صاحب ته به یوه یادوري وکړم د اختر کې رخصت نه کړي، اختر کې اجازه یوازې زما وستا وه. دقیقا دقیقا دا پوښتنه باید وسي. اوسنا جان خودت قصه کو، تو عاجز نشی، آرام نشی اینجا. شما نام خودت خوب گپ میزنم مردی تو قصه یک چیز هست، نه وقت چند خورخونده یک جا میشه، یک خورخونده معمولا نیتو میباشه کلش گوش میکنه باش کی چی میگه او چی میگه. نه او بس شیطانی میشه، نه بهت امی ما خودت از این قصه کو روزایی معمولا کجا میباشه؟ بدون رسانه خانه میباشی؟ چون جای چکر میری؟ ما اول بعد از رسانه خانه دوسته خود میرم. بله. بله رسانه میرین؟ چند جوره لباس تهیه میکنین؟ والله تا معلوم نیست که چند جوره تهیه کردین، تا فعلا خود دو جوره است. شما زیاد میگردین که نه دوی دیر گردی پر رسانه یزکن؟ زیاد ما شما. یکی نبا پختین او کسنا جانینا چه در اختر که من ایدی ورته وی کنه بازر دختره وی دالا چاسه خلی ایدی از کی میگیری؟ یا خود به کسی ایدی میتی؟ از پدر جان میگیری. میتی برد؟ یا نمیگم که کلان شدی؟ اول اید که یاد ماست در ایدا اول از پدر جان میگیرم. شما اید که میشه و رو میگم خیر از بیا بریم بازار که ما بر خود خینه بگیرم. میگه شما دختره خینه میخواین، کابا میخواین، بوت میخواین، خود تا را پیسه میتو. میگم نه تو خدم برو که سر چیزه خیمتی تیز بانو مو برم دیگه ممکنه باشه. ایدی میگم انا خودم تانا نمیرم. کی بری میگه والا یه قیمت از بگیرم اونجا که کلانا باشه؟ میگه خوشم آمد باز دادلش یک رقم باز دکاندارا یاد دارن میخره. دکاندارا یاد دارن میبینن که یک مرد کتی آدم میباشه، باز میگه که یا مرد یا مادر پدر میباشه. میگه خیر است حالا خوش کده بگی بگی او باز بتر آدم نمیم من مجبور است او رو بگی. شکری داره تو است خو لوی اخترم دا ورانه اخترشتا نمزد شوی خواه داره تو هی چه دا نمزده اختر دی سنگه دا خواه دا نمزده اختر تو میخواسر خیل پیجنی او پیجنی اوز برنامه گوری نفسی دی پیجنی دی خسر خیل والا خسر نا تروسه ور سره شنه خو سره خیر خو نه پیژنه خو دی واده د دعوت کول واده را کړی د چ واده ته به حتمان دعوت کو نه زه دا وایم چې ثبوت شته ګلالی سره دی خبرې نه دوست با غیرت نور ثبوت سره ګرځه ګلالی د شکر یار وخت ګلالی نه ثبوت غوړي ګلالی ثبوت نه وړاندې کوي نه لږ خبره ده چې دا خبره ټول نه پټه کړې و نو مال چې ټول نه سره ځای به وایو منګه دفتر کې ناس مال خبرونه سره خمو کو کنه چې خیر شي خیر شي مال راځي بنګلی براوړو یو دوه کسبا بس یو هغه وکړي چې چاته ډېر بنګلي اچولی سي داسې د ټولو په لاسو دا بنګلي م واخیستل بیا ما ویلې راځئ په دې خپرونه کې به ښېښې لنډۍ ووایو ما یو څه رابرابرې کړې بیا هېنا ویلې چې زما یو لنډۍ زده را خایم نه اوس د وار ده چې وې ویل دې چې لنډۍ ویلې ګلالۍ به یې م ورته وایي هغه څه مریم به یې م ورته وایي او نو بس شروع ده له خیره هېوادوالو ته قصه وکړو چې بې خسې پاتې نه شي هغه داسې و چې دې ځای ته راتلو نه مخکې موږ تاسو ټول په دفتر کې ناست وو نو د لنډۍ لنډۍ کیسه شوله نو ما وایي د څوم سنه پنځم شپږم سنه یوه لنډۍ مې په ذهن کې پاتې زه م شاملې پشان یمه لنډۍ مې نه زده کېږي نو هغه لنډۍ مې دوی ته په دفتر کې وو نو بیا به یې څه ویل ضرور وي شامله جانې وی وایم د ویلو لنډۍ چا ته نه وایي زما د علم تاوان راکه زما د علم تاوان راکه تا چې په سرو شونډو خندل ناکام دې کړمه مکتبیانو لنډۍ چا ته ډالۍ خپل ځان ته څوک خاص نشته وایي ته د اختر په پلمه راشه ته د اختر په پلمه راشه هم به اختر یې هم به وکړه دیدنونه بېشکله نه ګلالۍ نن دیدن پسې راخیستی دیدن نه څه کوې اختر ورځې دي که نه بله پروګرام حتمان د دیدن ورځې دي دوستان به ځي ورځې وایي چې اختر د ټولو مبارک شه اختر د ټولو مبارک شه که مسافر وي که د یار تر څنګه وینه او دانی پسته جانه یو رکم خپه ده وی خواهد سره جان کرده ده مخیر یو دیر خیسته شیر وی نفسه جانه آقا خو من دلتا نت کتلو پا نت کمی یو شیر پیدا کرو آقا بی همکاران تا مخ کنو وی آقا اینا بیاد دیدی دلده شخصل لرم دما خوست هیر شو آقا و خیر بل بور تاسته وی آر یو چی مقصد شیر وی اختر تا زکا خوشحالی گم چه مسافر آشنامی کلی ترازینه وای اختر ته ځکه خوشحالیږم چې مرور جانان به ما په خلا کوي او شمله جانې کله چې موږ راتلو برنامې ته په لاره کې آیا جانې وه او نفسې جانې وه کیسه کوله
د فريدي کوچي د زوی کیسه کوي د خارګاري مطلب بنې خارګاري مطلب نو لږه خبره نه داخله نه کوي نه جان خو د سټچ نه لای چی پیان می ما چیر څو ګوري به ما هغه وړه ماشومان د څنګه دي ځکه چې ما خو شپګو کاله د دوی د خبرونه پروډوسری وکړه کنا واسب ما یو ځای لوی کړل خو دا اوس نو هغه شوی دي خو یو ورځ مونږه د فریده کوچی کله تللی وو سره خبرونه و فریده کوچی د زوی نم غوښتل چې و خاطره وورو نو هغه خاطره به یې نه خپله تاسو یې نه ته ښه یاد ده لیدونکي به وایي چې څنګه دوی خاندي مونږ مخکې اورېدلی ځکه ورته خاندي مونږ نه ده اورېدلی داسې کیسه وه چې موږ د فریده کوچی سره مرکه درلودله نو موږ د مرکې په جریان کې نو تصمیم دا و چې د فریده کوچی د زمانو سره لږ څه لنډ لنډ کلیپونه واخلو ترنه کیسې واخلو خاطرې پوښتنه وکړو نو د زوی څخه هم پوښتنه وکړه ته یو داسې ښه خاطره د موږ ته ووایه نو دوی چې زه وړوم نو ایمونه مې هګۍ پټې کړلې نو راغلم چې د ملګرو سره تخم جنګي وکړم نو زما پام نه و چې بځای چې جوش هګۍ واخلم هغه خام هګۍ مې اخیستې وې جیبونه مې د هګۍ نه ډک کړي ول چې هلکانو ماشومان راباندې حمله وکړه ایدین مخکې نفیسه حلوي خو چې هګۍ به ماتې شوې ماشومان راباندې نور څه ماشومان په حمله کړي بیا څه شي نه نه خبره نه واخله ما ته نه دا یاد هینا داسې ما کوم کړه حتا سو ډیر خایسته وې ځکه باید خپلې وې دای ما پوره کې نه پوره کې نه پوره کې وای ماشمانه باندې حمله وکړي څومره اور ما پم دې جنگ جنگ کې اگې ټولې ماتش ولې یو وخت دې زم پورته کې کوم ټول کړي نه مې زی ټاګې نه پوهېږي د خبرونه خاص خاص خاطرې خاص خاص لحظې همیشه د ذهن کې پاتې کېږي انسان او زه هنا نه بیا خاطره لرم د نسیمه نیازی سره مو خبرونه وا نو هنانه مې هناته بکل کله کله ما د سیو شفر رسولو چې هناته دغه پښتنه وکړه نو ما هناته شفر ورسولو مال هنا هغه پښتنه دی وکړه ځکه هنا بکله چې د وکیلانو سره مرکه کوله بیا هغوی ته به یې همیشه پښتنه کوله دا پښتنه به یې پټه تي کوله وایي چې واده دې کړی که وادونه نو هناته چې ما شفر ورسوو ما بله پښتنه ورکړې مال هنا هغه پښتنه دې وکړه نو هنا نسیمه نیازی ته ګوري وایي نیازی صاحب واده دې کړی که وادونه هغه ورته وخندل وایي هنا جان اوس خو مې یو واده کړی د نورو وادونو تصمیم نه لرم درنو لیدونکو زموږ بنډار همداسې خوږې کیسې به دوام لري تاسو هم تر پایه راسره اوسئ اوس د ماخلو له دمې نه وړاندې به هنا لاړه شي هلته منګی ده لږ اوبه به هم موږ ته راوړي ځکه چې کباب چې خوري اوبه خو سینه بیا نه تېرېږي که نه او د دې تر څنګ به بلې برخه کې موږ کباب هم ولرو اوبه به هم هنا راوړي کیسې به موږ او تر څنګ یې نجونې به بنګړي هم واچوي تاسو هم تر پایه راسره اوسئ بیا هم ستړي مشه درنو لیدونکو د خبرونه دوام ده هنا هم اوبراوړي منګو بو په سلیګلې و مجلس چې کم کس وړکای هغه بیچاره بیا ډیر په زحمت ځکه چې تو چې شزا کارو کته دي چې شدا کارو کا زمون مجلس خو هم د سی هنا او بخ ډیر رانو درون خو نو والا شم نجان لګ درون دوه اختر کالی میم لګ لار ترام ده کل بیا د کباب کې زما برخه لګ ډیریږي او یعنی زما برخه به لګ ډیریږي او بخسی اخیری خبرې خو همیشه مونږ کو کیسی ډیری خو زمزمم باید پکې وسی نو اوس نه جانې لته نه زمزمم ورو مقصد پر خودو ولا دی نه چې زمزمم نه کې نه کې بس په ټوله کو زمزمم ان شاء الله تر نه بشم د خطر نه با اوس نه زمزمم مې کنه ماشم ګلاله امروز چر دې شوقی زمزمم چې خا زمزمم را وړې دا بل کچا مال دی نه زغې منا مهم چې انسان مستو سي شد یو زمزمم اول لته نه اخلو ګلاله چې مې شک مې وینم نه د ټیک ټاک مې شک د ټیک ټاک وې کنه مې چوتګا مینا تے اورو نا دے مینا تشغمو نا دے
نور مینا ناکم مینا نتوبا مره خودت نیسم سیزل کوی مینا دسرم لمبا مره آخیش یاد مرم تیدا خواه تو بی بیستلی خواه گلالی اوسو که بدم بابا ایوان خبر ابل انا فقط دیگر انا سنگا واز ما آخری زمزمه زیر تاثیر خودت رفتون خودت کردم اینو زمزمه کن نا یو حالت میو همکار مول دا یدی زمزمه کن لانه کباب خوده دا ساریا گلالی وای زمزمه کن مونگم تار زمزمه و فکر وکړه چې دا کور دی ځکه تاوی چې زه کور زه مشکل نه لرم ځکه افغانستان مور ستاسو ټول کور دی او دا زمزمه مغه زمزمه کوي چې وریجې ورنه شوله شوې نه هغه نه ده نسم کولی نه نسې کوی دومره خبرې د ما لپاره ګلالۍ ما لپاره زمزمه مخکې څه ویل وایي چې انسان باید په هره برخه کې فعال دا من خبره ده چې انسان فعال ما دې دې کېد که خیره ما ته یې ووایه تکړه مېرمنه فعاله مېرمنه ښه موږ به غوږونه بند کړو نه ښه پېغله مېرمنه چې هغه لکه نفسه جانه ښه زمزمه اوس کوي که پرېږدې که لاړ شو څه وکړو وکړو زمزمه زه یې مخاطب یم ما ته ټول لستونې صاف کړي ګلاس مې وخوړی داسې مې غوږونه باندې لاسونه ونیسئ یزما لالی داسی ول بی پروائے زما مینا پتا دوائے تم مینا دچائے یزما لالی داسی ول بی پروائے زما مینا پتا دوائے تم مینا دچائے زما مینا پتا دوائے تم مینا دچائے ان شاء الله سم براغلی ما تقدیم جدی پکې ولې وې دا څنګه ما ورې دا تقدیم دا ګلغه د نفسي سره یو ډیر خاصه شعر دا یو ډیر خاصه غزل دا چې منګه تولیدونکو ته وړاندې کی وای څوک د اختر لپاره ځان جوړوي څوک واسکټونه څوک پیزوان جوړوي د چا سنگار وی رنگ پرنګ اختر کې څوک د زړو جامو گریوان جوړوي د چا نکریزه باندې سره لاسونه څوک تصویرونه د جانان جوړوي څوک د مستې نشنه بنګړي ماتوي څوک خپل مات زړه ته جانان جوړوي زه به په دوه کې وایم وایم درته نه ویل په ښایست دومره مه نازېږه ما درته نه ویل په ښایست دومره مه نازېږه او ته چې اوس راشې نو زما زړګی درزا نه کوي ګلالۍ او دا خلک ولې په یو بل پسې خبرې کوي په دې کې څوک پیغمبران دي چې ګناه نه کوي دا خلک ولې په یو بل پسې خبرې کوي او که نه نو انسانان واقعا هر یو چې یو تېروتنه یعنی انسان هم تکمیل نه ده پوره نه ده نو ښه ده چې هغه فضا صمیمیت وسي هغه دلبدیانې یا وایي کینه له زړه نه لرې کړو زه یو شی وایم که نه لکه موږ غوندې چې خوږ بانډار ولرو زه یو شی وایم ټول زه وایم چې دا ژوند کې داسې هېڅ دغه مقصد کبا پراغه چې خبره دې زمنګ زړه ډېر ارزښمن ده دا کرم نه کینه کینه زمنګ زړه یا موږ ځان ډېر ارزښمن ده نو زه هم چې دا دومره زړه چې زمنګ ده دا به په کینه نه تورو ټوله به مینه ته تاسو دومره ده خوشحالی ده دا اختر ورځ د خوشحالي ده یار مې میلمه ده د زړه غوښې ورکوم قربانۍ اختر د زړه غوښې ورکوم دا دې ډالۍ ټول ته او یو څه بل موږ خو دلته راغلي یو پر آرامه سره پر راحته سره دلته ناست یو زموږ ټول امنیتي او دفاعي سرتېري چې هغوی د زموږ ستاسو لپاره اوس په سنګر کې دي له خپلو کورنیو نه له خپلو خوږو ماشومانو نه مور او پلار ټولو نه لري هغوی ته ډېر ځانګړی د اختر مبارکي وي هېڅکله موږ تاسې نه هېرو که موږ دلته په خوشحالۍ سره ناست یو تاسو زموږ په یاد استئ او خدای دې وکړي چې ټول سر لوړې وسي ټول آباد وسي بله زموږ ویاړ استئ خوشحاله به عزت ژوند تاسو غواړو او بل خبره دا چې هغه کسان چې مسافرین دي همدا شی باز من خبرونه ګوري نو زما په شمول تاسو هم زما په شمول رښتیا دا مسافرانه هیڅ مسافرانه نه دا مور دې دلته نه مسافر یو دا چې په دې خوک بندر کې ناست نه زه نه پېم چې څنګه دا مسافر وي خپل ولایت څخه سوک لري خپل وطن څخه هغه مسافر دغه انسان نو تاسو خبرین کې یو گیم چې موږ کړی دا زر زر به جواب وایي بله مخکې له گیم نه زه مسافر ته د اختر مبارکي وایم هغه کسان چې همدا شی زمنګ خبرونه ګوري نو تاسو ته هم د اختر ځنګړې مبارکي وړاندې کوو نو بهلمند یستو چې روغ جوړ سه او دغه بندارم چې دینجونو ګوري خوند بالکل او کباب په بم توزیع کوڅه چې کباب ګرم ګرم خوند کوي یخ نشي ده ډیر مزدار او ډیر نرم
نو د چې دا کلچې په داش کې خوللې یو وخت ګوري ته کې تورې ولې هغه نه پخښې نو ما ته ویل چې خاته پته ما سزل سره نور جوړې کم به دا پخې کم ته به ځایخه وګوري ورسته به ته زی نو کله کړه د کارونه کې اشما سره لدی چې تکړه دې زموږ تکړه کار دی نو کله کړه دې کړه دا لاس نورم برکتی سوې دا ها دا بنگلی برا واخلو سره جن بنگلی برا واخلو خو هغه دا گیم بایتو کې زه گیم نشم کا بایتو دوزلی بایتو دوزلی نه کېزلی وای چې زه تکرار کړم دا کډی وتیل ټول ټال توي شو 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 او دوی دوته بل گیم لرم ایناز دا کړه خو دوی دوته چنجو شا د خر خړه خړه په شپ خړ خړ کې بل ای دونه تیر شو بل گیم وای نه دا وای تو الشي بل گیم نه دا وای تو الشي نه بل دلک مشکله دی نه تاسو کولای شئ نو به مشکله دی دینه تیر شي بل کولای شئ خاینه نه بوي زه اخره با الو بالو خرم خله به بل خواندور دی خپل وطن نه الو بالو ټول ته پراته دي او کجی قسم ټول نو الو بالو ټول ومه ها بای تو وای گیم تور تیل په تور تیګه ټول توی شو تور تیل په تور تیګه ټول توی شو ما آسان خزلالی هغه بندي راوخله له خیره سره دا به داسې وکړو چې دا بنگړی ورته ورکه دوه کسه بده سی وکړي چې یو مسابقه غونډې به وکړو چې څوک زیات بل ته اچولی شي که نه په لاس کښې نو دا به تقسیم وکړي به یو خواته کېدو نیم دې خوند زه نه پوهېږم څوک علاقمند دي سي بنگړي واچوي او چا ته یې واچوي هغه به تاسې خپله وټاکئ ښه څنګه کوئ نو شکرې جان ته به بنگړي تاسو واچوئ زه به ورته واچوم او اسنا جان او بنگړي مریم جانې ته واچوي نو دا کار سخت شو شکرې نه شکرې ما لاس کښې واچوم نرم دي زر څنګه کوې اوس ته ما دا شی که زه دې ته ته به ټول ته بنگړي واچوي زه به ټولو ته واچوم نه نه اوس هغه به وکړو مسابقه غوندې به وکړو چې څوک ډېر اچولی شي که نه د چا په لاس کښې څه رقم اوس او بنگړي کم دي موږ ډېر نه نه بنگړي زیات زه وایم چې بل کار به وکړو کباب هم ډېر تریخ وم خوله مې ترخه شوه زه وایم چې د چا ډېر بنگړي خوښېږي هغه ته به بنگړي واچو زما ډېر خوښېږي ستا ډېر خوښېږي بلې چا خوښېږي خو زما لاسونه ورته برابر دي ستا لاسونه ورته برابر دي بس شمله د حنا ته واچوې او زه به یې اوسنا ته واچوم بېخي ښه ده دا بنگړي به تقسیم کړو خپل منځ کښې ډېر بنگړي سره بنگړي رنګ انتخاب کړو بل رنگ ټاکم دا سره سره باغې کې برابرې په هی نه ته به زه واچوم چې لنډه یم ها نفسه ته واچې
ما او تاب مسابقه وي چې څو زړه ډیر اچوي نه د سیمه کوي ګډ وړي واچو ګډ وړي به د واچي مقصد لاسې ډک کړي خدس وکي چيني ما ترکه راکې زينم کمنين بده ته ورغه سرپوخي اندازې را ته معلومه ده سرپوخ شو ها مریم لګه ډوډۍ راکې سرپوخي نه کم کار کړو دا دې نکریزم راوړې دي دا سرپوشم دا او غم دي بنګلیم دي هغه کینیم کیا هغه کوتي کینیم کیا هغه کرا که چې هغه کینیم کما نو تا ونه اختر کینجونی له بنګلور څخه ډېر استفاده کوي خامخا بنګلی نکریز او بنګلی نکریز یو کور کې ډېر متیر کله چې پلاسې بیر ماتي او بل هغه ډنګر څه څه خسي خا دا به نه پیږه مساوي به دا ته خو ځکه خو ځکه ولې نه هنګم په چوری باندې دولس سوال شپړس اتلس ما زئیش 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 نه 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 غټل دا دا ولې جایزه خو به تیو شوی کنه کوم دغه نه بيدر کونو نه بنګړي نه بيدر کونو نو ته څه رښتیا مو دا غټه پېژنه ده د خدا مسابقه وکړه زه او ګلالې او هغه مریم پاتې کیږي چې د نکریزو حساب ده مونږ به نکریزي کیدو ګرچې زما ډیر دم نه دي شامل جان استا نکریزي نقص ورته وای کنه زده دی زما نه خو خرابول شي مې خلاص کاګلول شي خلاص کاګلینو ګلالې نه پیګم چې دا غږ زده یو کنه دي ګلالې ته ځان دی وی سال ته لاړې ګلالې ته له مقصد چې ته کباب ونه سوځې شګ صحیح ده صحیح ده ګلالې غږ دینه راځي غږ دینه راځي ګلالې زه شاګرد او استاد یاسو د پخلی خبرونه ملګی استو ګلالې دا به فایل کو ګلالې کتم دلته راځي خبي دا ما یک دم دته او ته دا ډوډۍ بزل تکې ته ما حشمت ډیره مننه را کباب وسه تاخير کې ځان سره مخلم زکه خبرونه کې کم کېږي چې وي خوري زکه شپې ډوډۍ مې بنده تاسو خبرې کېږي خبرو کې به خوراک نه کېږي زکه اوس بنه کریزي کېدو نو نه پیګم دا چې زده دي خه نه کریزي چې کېدی هنا ته زده دي کنه دي زده نوم د تل کې لای شم نوم ولې آفرین دې نه زه خاطرم لرم کوم
خبرونه کې دی خو کنه بیا دی غزل جاوی ته پلاس کینو متلی کړو بالکل خام ګلالین بیر ترغ لکیم کین اصله نو نکریز ما سره دی شکریا د مخ لغین ورس بیا نه پیغم چې ګلالې کباب په اختیار په خکړ کوي سوزاول خوراغ لا نه سم مقصد نو میو صحیح شو بیر ته چرو ګرځي دوه اتمان باندې کباب پختنه هم کوچ سوزیدل کې جوړ پاتې نکریز به هم کو فلن لند د مخ لو بیر ترغ ګرځي خراغ لاس قدر من دونکو زموږ بندار او مجلس دوام لري نو د سیولو بولا چې نکریز به یو بل تکیږي چې چا شي نکریز دې نقش دې نو کی به دې بل نو نه پیګم چې چا ز درې ما خود مرخص نه دي زه خیر کی به دوه د سی ډیر خبرې مرته نه شمله وای خرابول کولای شم نو وخت خو دل نه پته یې کیده مریم تاته زدی ما ته خینه دومره خانه دزم ها خاینه سم شاملی غند ورانه ولم نشم نه ورانه ولم نشم کولای خو ما ته ګلالی ویلی وس ما خې دې زده دي نو پیګم ګلالی به مریم ته کی دي مقصد زلا کا غزیدی ما شمانه غند چیز ما نکروز خراب رس سم جنگ کوم نما سر خیر کې مشتاق کوم کې طرفداري وکړه بیا خاطه ما ته کې دي او یو طرف کې ته تر خوشی او شاملی ته په ما ما سر سو کاله مصر بخدر تاسو لا ورته کو او شاملی ګر مرز وی نقش یاد درم ما میته دغه نه میتونم مونږ ته تل ګر نقش دی خاکی نه زبر وړاندې سم او دې د سره یو رقم ټینګ د چې هیڅ نه خېزه په دې کې مسابقه ده چې چا وګټله اوکې ار چا کزر نخښ وکي ها دې خو سر نه خلاصيږي ار چې خاص مو ار ټیم چې بایلو ده هغه به څه کوي لاندې به وایي نه شاملې خاص مو ول چې ما خرابول زده دي لاس به درته ګل مال کړې نه کېنه نه ار چا چې بایلو ده هغه یا زمزمه کوي بلاندې وایي خلاص یا چې وایم د چانه کړو چې کلاس کې رنگ واخلی کنه انګه بخت شي خبره بخت کوي نه دا غي په خوان دي تکرام ها غل نه کی سجان وي او چې څوک چې مجاره دی بیا چې کی هغه دې الله ته صبر کوي هغه پر اتلې نور تکرانه خو مې یو دایره ته تاو کړو رقم خراب راغله خپل خبر مې ثابت کړ چې رښتیا مې جان ته شوړم دغه په خینه دي خو تاسو ګورئ چې ډېر خاصه نقش مزن ته وځه زه فکر کوم چې نه ځان سره خبرې کوي زه باور دي وته نه هر مې خبرې کوي دوه لیدل کوم مې سره شوې ګلالې جانې ماته نکريز کې خو دلې خپل زحمت ډېر وکړه خدای دې لوی کې لوی خدای بچای دې لوی سي نور خبرې نه لدې نور لویږي په خامې دراتلون کې سم کې دوه غارې مرته ډېر وکړه لا دا لاس دې سوي نه سره نو دا غسي نکريز دې اندې خيري ار چا سره زحمت دې ډېر وکړه سم سي کمرې دې چې نو چانو کړې شایسته خو زه هم خدای چې دا زما دې لاس په دې اړخ باندې نه دي کنه بیا بيخي نظر کې چا خو دې نه نو لیدم کو کوري چا خې نکريز خې دې خلص نیت مهم ده چې نفسي ماته کې خو دې او ما نفسي ته کې خو دې همداسې ټول او مخ په ځان ته کې خو دې چا څه فکر کوم چې هغه ته به دې ته به قضاوت ورکو چې دې چا خسته نه فکر کوم چې نیت به دې ټول صافي فقط نه پیګم زمون ټیوب کې سم مشکل زما نه کری زه راغلم تاسو په نیت کې مشکل نه خو زه نه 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 خراب اسنی خراب خو نه شما قضاوت کنین که کی نقش مقبول انداخته از اینا را من انداختم اینا از من انداختن از اون کارم سعی کردم عثمان میفهمی نفیسه جان چرا ایتو میگه خاطر خودش برای شمله نقش مقبول انداخته شمله دست زور خراب کنه میگه بان که بگه که من نقش خوب شدم خانال شما قمی خیلی نه خودش یک چی است که آدم بنده زده دسته دا چی دست چی نقش خوب باشه یا نه باشه خیلی خوب مالو بود اصلا جانه تو از کزاوات تو که چه دچه نکردش آیسته
ګلالۍ د ځان لپاره کمپین کې ښځو ته دومره ګرانه نه ځي نورم څه کوي نه زورم څه کوي راست خو به هینا جان از مریم جان ټولو ته نکریزه کې خو دې ټولو په مینه او فکر کوم ګلالۍ کوم ګیم لري اخر لازو کې اوس ما یو ګیم ذهن کې دا لینا جان سره به وکوم داسې ګیم د چې باید زور ته کوم څه چې وایم باید زر زر ته جواب راکې اته یې فکر باندې ونه کې نو لینا جان یې اماده یې اماده یم اچھا ژوند خوشحالی مور رحمت حسیب حسیب همکار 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 هینا هیله مدیر صاحب صبور خو استاد شو استاد افغانستان خایست کباب ډیر مزدار منګی هنر ژوند مور او پلار بس نو اودي ګټه لګیم ډیر ښکلی ځوابونه ځوابونه ډیر ښکلی بالکل د افغانستان نجونې ټولې تکړه دي پاره برخه کې هر څه چورت وایي د هغوی ذهنتونه او هغوی هغه همدا رقم روزل شوي دي په ټولنه کې چې دا هر څه سره باید هغه رقم اماده اوس خپرونه به راټوله کړو زه باوري یم د ټول لیدونکو به خپرونه ډېره زیاته خوښه شي اوسي ځکه چې موږ په کې ټوکې ټکالې وکړلې هغه خویندې چې په کورونو کې دي او د دې فرصت نه لري چې څو بیرون راشي داسې چکر ته زموږ د خپرونې په لیدو به هغوی هم خوشحاله شوي اوسي نجونې نامو خدای ټولې راټولې سلې ښه بنډار مکه کیسې وکړلې نو زیاتي به خپرونه راټوله کړو دلتا په راتک سره یو څه باندې چپو شم هغه دا چې زما په شان ستاسو په منځ کې د هیڅ څه توت نه خوښيږي ګیلاس خوړل شم کباب مو خوړل شم ما خو ویلو چې زه نه خورم لکه رو می ویلي تاسو ته میراو دا توت په داسې وکړو د زموږ کمرمن دی ور کو دا ډیر خوشیږي ډیر خوړل هغه وی ما کباب ډیر خوړلی توت نه خورم نو خبرونه روستي شي به لدون کو خبرونه بل خیر سره خلاصو د په خیر لو یختر د نو تاسو مو خاصه مده ګان لري طبعا جون په لو یختر کې ډیر مده ګان زکل ته په کور قرباني کیږي دا غل لپاره خاصه مده ګین سي نو خبرونه په همدې ځای شم لجنې پایتر سو نو په روسي کې شم لجنې bale aw yo se che bay do yo khama kha de corona dre masapa ham da no bay jidi woni su da se che le zai tarazi manga da masail pam kini sus na jan mera bani ta ta khotra khair che mon khoda dar sara wakhla no corona ham jidi woni se yo bal ta da ta gra tak se da da lak sa kam kai am da se po corona ki sara ki ne wa akhtar mubaraki wo ki am da se war kanjuno ta che khafa bale akhtar mubaraki ta ma da qal warze ya gatulani zbatan marab bal no koshish kai کار ماته وچ دا کباب ته خره نکري زلا څنګه کوم څه شامل نه وي ولا کلی زبې درته و بس موږ ټول هیوادوال د کرونا لپاره خپل تدابیر ونیسي او ډیر زیات تک راتګ و نه کړی او اختر شری لری څخه ول څخه ول منځي په دې هله چې ښه اختر ولري او خوشاله اختر ولري خپل اختر خپل دوستانو سره په خیر کې سلام په شامل جانې د ټول تخنیکي همکاران څخه مننه هم درنګ احمد جان چې نن موږ ته کباب تیار کړ او د کیمرامینانو نه مدیر صاحب شمس نه د ټول امکارانه مدیر صاحب نو مه هیر شو کنه ټول نه د خوشحال نه امدارنګ فضل جان ټول کیمرامین نه مننه محمد خفن ستان ډیر مننه لیدونکو د خدای په امان خوشاله خدای ولري لاله دلمو مننه